السلام علیکم ګرانو کتونکو، زما صاحب جان اندلیب او د ذوالفقار کیف ویډیو نه تاسو ته مخامخم راغلی د پیزور ده کې ناسیو کیپ لاس راغلی دی چایو مسکله او مونږ نیخ پنی غا کوشش کوو سیګنل لگا کې ده نو مونږ وی او سو خبرې بداسي وکو چې اوس اوس لگا غونتی مسله د ذوالفقار کیپ ملګری رور ته راغلی وه په بینک کې څه مسله وه نو زه ټول هغه افسرانو ته وایم د افسر خوی بوی داسې وي کیپا چې دې کرسۍ ته مخامخ ډېر خلک په قطار کې ولاړي نو دې خوشحالی ستا به په لس پنځلس منټه شل منټه ګھنټه پس نمبر راشي نو بیا به سیب له یا ټلیفون راشي نو هغې سره به یا به ولی چای راشي نو هغې سره به ورور وړم او خلک چې څوره ډیریږي نو دومره سیب خوشحالیږي نو خلک په عذابه وایم ډېر د تلوارې ژوند دی وړې وړې رضی دي بلا دواګانې بلا خادای وي بلا غمونه وي او په بینک کې چې کاري یا په بل سرکاري اداره کې څه کوم کاري نو ټولو اپی سر رونو ته وایم چې زما رونو چې وخت سره کار خلاصوي او تاسو به هم بې غمه یئ او دغه خلک به هم خوشحاله وي دواګانې به درته کوي نو بیا وروسته مسلې جوړې اوس خو هر سړی پوه دی هر سړي سره جیب کې موبایل دی که ته څه داسې کې په یو خبره به دې له غوږ ونه ګرئ خو که دویمه دې وکړه نو د کیمرې په سترګه به جرامن کی اوس چې کوم ځای کې تاسو یئ نو دا مه وایه چې ما ته څوک ګوري نه تاسو ته دا ټول خلک در ته ګوري او بیا زموږ مخې له چې راشي نو فیسبوک په لاره باندې ذوالفقار کیپ او یا زما اناب ملګری یا داسې ملګري زما چې دي کری بلا استاد دی که شهزاد دی نو دی چې بیا وګوري نو دی بیا بالکل داسې خور کړي چې هغه خبرې ورسره وکړي مهرباني وکړي د خپلو عوامو خیال وساتئ د خپلو خلکو د خپل عزت خیال وساتئ خلک برته دواګانې کوي دواګانې اخلي وایم چې یو څو شعرونه داسې اوامه چې موږ به کولې یارانې او ریتولې بدانې ګنی ګوړه به وړل نغدې نوې اتانې او شینې چلای خواږه ککونه پرې کېدې به دوستانې او ډېر بېسیاره به کېدل خټکی او وینډوانې یریدو به د سفرې ډېرې ونې وې درانې ما به ته خوشحاله ولې تا په ما وکړې کانې مور او امي کې فرق ډېر دی میندې وې به پښتنې بیا موسم د پسرلی شو اندلی بوی ترانې.